Hey guys, welcome to Blue Pip Alpha. Hope you all doing well. The Forex series की दी lecture के उमंगा cover को daily high, daily low, same like weekly high, weekly low, monthly high, monthly low. نقا شانتی تاسو quarterly highs, quarterly lows او yearly highs او yearly lows او مقشته شه. کتاو صرف دا درې liquidity واخلې چې نه daily high, daily low دی, weekly high, weekly low دی او monthly high, monthly low دی. دا تاسو لپاره ډېر perfect کار کوي. ځکه چې ډیلی های ډیلی لو د دې ټولو د پاسه او د دې ټولو د لاندې چې کوم دی دا لیکویډیټي پول دی الاټ اف لیکویډیټي په دې باندې پرته دا ډیر زیات لیکویډیشن او ډیر زیات اس ال پی د ټریډرانو پرته دي دغه شانتي دا موږ سره یو کی لیول دی چې پرایس دغه لیول له ځان راسي میجر هایز او میجر لوز دی موږ سره میجر سوینګ هایز او میجر سوینګ لوز دی راسه نو دغه شانتي دا تاسو مارکول څنګه شي په دې تاسو ټریډ څنګه کولی شئ دا یو ون اف د بیسټ سټریټیجی دی چې دې په بیس تاسو باندې بایاس کریشن هم کولی شئ یعنی تاسو بایاس راوخی چې مارکیټ کې به ټوډے موږ په کوم ډایرکشن کې کینو په کوم ډایرکشن کې موږ خپل ټریډونه ایگزیکیوټ کوو باینګ کې یا سیلینګ کې یا د دې په بیس چې کوم دي تاسو خپل نریټیو بایاس کلیر کولی شئ چې څنګه په موږ تاسو مارکیټ کې سو وارو یعنی ټریډ اخیستو په تاسو نظریه تاسو ګورئ د دې د مارکولو د دې اول خو د دې مارکینګ تاسو چې وپیژنئ د دې مارکولو طریقه یو خدای چې تاسو په ډیلی ټایم فریم باندې لر شي او په ډیلی ټایم فریم باندې د ار یو کینډل چې کوم دی د په ډیلی ټایم فریم کې ار یو کینډل د یو ډی ده یعنی د ار یو کینډل تاسو لو او د ار یو کینډل های تاسو مارک کې دا ایزی طریقه ده که تاسو داسې نه کوئ نو تاسو په شارټ ټایم فریم ته راشئ 15 ته یا 1 ایچ ټایم فریم ته او کرنسی چې کوم دی دا موږ سره په 17 باندې اوپن کیږي د نیویارک د سټینډرډ ټایم مطابق یو ټی سی -4 او کموډیټیز چې کوم دي دا موږ سره په 18 باندې اوپن کیږي نو تاسو چې کله تاسو کته تاسو راګرځي کرسر سره تاسو ته اوپن کیږي چې کوم 18 ایریا ده په 18 ایریا په 17 18 ایریا باندې تاسو ورټیکل لاین لګول شي او تاسو د اقل لو او های چې کوم دی تاسو ایزلی بیا مارکول شي ایزی طریقې دا ده چې تاسو په ډیلی ټایم فریم باندې راشي او په ډیلی ټایم فریم باندې ډیلی های او د ډیلی لو مارک کې اوس دا تاسو ټریډ کولی څنګه شي تاسو وګورئ زه د پریویس دا موږ سره نیوزیلینډ ډالر یو اس ډالر چارت ډیلی ټایم فریم دی تاسو وګورئ دا موږ سره ډیلی ټایم فریم چارت دی دا موږ سره د پریویس ډے د بلیک چې کومه کینډل د بیرش کینډل دا موږ سره پریویس ډے لو ده د دې پریویس ډے لو مارکیټ اخیسته ده د دې پریویس د میډ اف د های پورې او د پریویس ډے های پورې تاسو ایزلی ټارګټ کولی شئ او تاسو ګورئ کرنٹ مارکیټ کې دی چې کوم دی دغه هټ شو کرنٹ مارکیټ کې دی ټارګټ هټ شو تاسو ګورئ چې کله تاسو ډیلی ټایم فریم کې ډیلی های ډیلی لو مارک نو تاسو شارټ ټایم فریم ته راځي 1 ایچ ته راځي 1 ایچ کې تاسو د مارکیټ اوورویو واخلئ بریف دغه نه بعد چې کوم دی تاسو نور مزید چې کوم ټایم فریم سویچ کولی شئ یعنی مزید 15 ته تاسو راتلی شئ 5 ته تاسو راتلی شئ چې کله تاسو لا کنفرمیشن ملاویږي یو خدای طریقه چې مارکیټ کې کله موږ سره لو اف د ډے واغشتي شي یا های اف د ډے واغشتي شي نو ایزی طریقې دار که تاسو اګریسیو ټریډینګ کوئ چې واپس کله مارکیټ د ډیلی های یا د ډیلی لو رینج ته راشي یعنی په دې کیس کې د موږ سره مارکیټ د ډیلی لو رینج ته راغو تاسو بلو د زون تاسو خپل اس ال کې هودې شي نو بلو د مونوپولیشن څونه چې مونوپولیشن شوی او تاسو چې کوم دی کوم لیکویډیټي پول چې کوم دی یعنی ډیلی های چې کوم دی میډ اف د ډیلی های او ډیلی های دا تاسو ایزلی ټارګټ کولی شئ یعنی په هغه لیول باندې خپل ټي پی لیول کې هودې شي مارکیټ تاسو هغه ټي پی لیول هټ کوي که تاسو راشي شارټ ټایم فریم ته موږ 15 ټایم فریم ته راځو چې موږ د انالایز کو څنګه مارکیټ دلته د مونوپولیشن کړي تاسو ګورئ موږ سره اگزامپل دی د ډیلی لو مارکیټ ډیلی لو غشت د پرایس لیک سسټین کړي سسټین کولو نه بعد پرایس اگین یو لو کریټ کړي دا هغه لو مارکیټ موږ سره سویپ کړي دا ټرټل سوپ یا لیکویډیټي سوپ موږ سره مارکیټ اغشت لري دی نه بعد تاسو ګورئ مارکیټ تاسو لپاره 15 منټ ټایم فریم کې خودل ته سټرکچر شفت ایریا ګورئ کله چې تاسو اګریسیو ټریډ نه کوئ او کنفرمیشن ګورئ 15 منټ ټایم فریم کې تاسو لدل ته سټرکچر شفت خای خو دی نه بعد تاسو ته ټریډ نه ملاويږي نه ډیلی های لیول کې تاسو چې کوم دی تاسو راځي نورم شارټ ټایم فریم ته چې د وجه تاسو انټری چې کوم دی زر ایگزیکیوټ کیږي مارکیټ ته او تاسو سایکالوجي نه ډیمیج کیږي او زر تاسو مارکیټ نه ایگزیکیوشن اخلي او ماغه تاسو ګورئ دا ماغه لیول دی 1 منټ ټایم فریم ته راغم تاسو 3 منټ ټایم فریم ته راتلی شي تاسو ګورئ په دې لیول موږ سره لیکویډیټي سویپ شوی دی ډیلی لو لیکویډیټي سویپ شوی دی تاسو ګورئ لاست چې کوم سره لوور های دی دا موږ سره لاست لوور های دی او دا ایریا د چې موږ سره د سټرکچر شفت ایریا د نی چینج اف کریکټر یا سټرکچر شفت موږ سره په دې ایریا کې تاسو ګورئ پرایس چې کوم دی 1 2 3 کړي سټرکچر شفت کړي دی ان بعد چې په دې ایریا کې کوم سره پیرو لو ګیپ ته ا پرایس میټیګیټ کړي دی او اگین پرایس هم د هغه لیول نه انټری ورکړي که تاسو دلته وګورئ نو په ماینر ټایم فریم کې دلته موږ سره لیکویډیټي سویپ هم شوی دی دا د انډیکیشن چې مارکیټ کې
پوتنشل شته ټو دی اپ ساید. تاسو ګورئ دا موږ سره اگزامپل دی د مومنټم شفت چې مارکیټ یو فیلیر سوینګ لګولې دا د انډیکیشن چې بایر سترونګ دی یعنی بایر سترونګ دی دا موږ سره اگزامپل دی. تاسو ګورئ مارکیټ چې کوم دی دلته موږ سره سټرکچر شفت کړی دی افټر د سټرکچر شفت چې کوم دی موږ سره په پیر ویلو ګیپ کې ټیپ کړی دی لیکویډیټي فول کلین کړی دی. نه بعد تاسو ګورئ په دې باندې ایزلی تاسو ټریډ کولی شئ چې کله تاسو کنفرمیشن وایز ټریډ کوئ تاسو بلو د زون خپل اسل کې هو دی شي یعنی بلو د مونوپولیشن سو پورې مارکیټ مونوپولیشن کړی پریویس ډے لو یې غشته شوی دی. که تاسو سکیور پروټیکټډ دغه لنو تاسو یو لو ګورئ چې دغه لو د لاندې تاسو خپل اسل کې هو دی شي چې دې کیس کې سره دا د لو اگزامپل دی. که تاسو غټه سره په دې باندې دونه فرق نه پریوزي. تاسو ګورئ دا موږ سره 1 منټ ټایم فریم دی لومبي لیکویډیټي تاسو لومبي لیکویډیټي فول دی کومه ایریا دا هغه دا ایریا دا کوم چې موږ سره د 15 منټ سټرکچر شفت دی. تاسو ګورئ دا ایریا دا ایزلی تاسو چې کوم دی ډیلی های ټارګټ کولی شئ. ډیلی های تاسو څنګه ټارګټ کولی شئ ډیلی های تاسو خپل ټي پی چې کوم دا ټي پی مارک کې مارکیټ تاسو له ایزلی چې کوم دی هغه ډیلی های مومنټم درکې. تاسو ګورئ دا یو کرنٹ مارکیټ دی چې مارکیټ پکې دا ډیلی های سویپ کا د ډیلی های سویپ کو نه بعد پرایس چې کوم دی کریش کوي خدای یو بلش مارکیټ دی اگین پرایس مومنټملی ورتلی شي. نو دا سم سره طریقه دی یو ډیلی های ډیلی لو مارکولو. دا د کوم تاسو لوګو د رینج بیس دغه در کوم بریک واریوم تاسو د دې چارت در کوم تاسو ګورئ دا موږ سره ډیلی ټایم فریم دی د نیوزیلند ډالر یو اس ډالر. تاسو ګورئ په دې ایریا کې موږ سره سوینګ لو کریټ شوی دی هغه سوینګ لو په دې ایریا کې مارکیټ اغشته دی پریویس ډے لو او اینه بعد مارکیټ شوټ کوي ټو دی اپ ساید. دغه شانت موږ سره سیم اگزامپل دی دا چې کله مارکیټ دا وی کریټ کړو دی لیکویډیټي مارکیټ کلین کا او اگین موږ سره مارکیټ موو کوي ټو دی اپ ساید. دغه شانت دا موږ سره اگزامپل دی دا موږ سره ډیلی لو دا هغه ډیلی لو پرایس اغشته دا مارکیټ موو کوي ټو دی اپ ساید. هغه شانت سیم موږ سره اگزامپل دی په یو سوینګ لو کې تاسو ګورئ دا ډیلی لوز دی په دې رینج کې هغه ډیلی لوز مارکیټ اغشته دی چې مارکیټ موو کوي ټو دی اپ ساید. سیم لایک چې کوم دی مارکیټ په دې کینډل کې د پریویس ډے لوز اغشته کوم چې کرنٹ کینډل دی دا ډیلی لوز اغشته او مارکیټ موو کوي ټو دی ډیلی های. تاسو ګورئ کرنټلی چې مارکیټ له پینډینګ های دی او نو مارکیټ له دار چې ایزلی مارکیټ اچیو کولی شي. دغه شانت موږ سره ډیلی لو ډیلی های سټریټیجی کار کوي. که سیم دا تاسو اپلای کې په منتلی ټایم فریم کې نو سیم دا موږ سره په منتلی ټایم فریم کې یو شان کار کوي چې کله منتلی لو واغشتي شي نو تاسو منتلی هایز او د میډ اف د منتلی های پورې بایر یې چې کله منتلی لو واغشتي شي نو تاسو منتلی های پورې بایر شي. تاسو ګورئ دا موږ سره یو کیس چې مارکیټ په دې ځبان یو سوینګ های کریټ کړو او مارکیټ یو منتلی های کریټ کړی دا هغه منتلی های مونوپولیشن مارکیټ دلته کړی د لیکویډیټي کلین کړی دا او سیم تاسو ګورئ د دې د کینډل د دې منتلی لو پورې تاسو ټریډر پاتې کېدئ شي. باقي چې کوم سره مارکیټ کې پروټیکټډ او سکیور لوز دي تاسو ایزلی ټارګټ کولی شئ. نو پرایس چې کوم دی هغه لیکویډیټي د مارکیټ نه پینډینګ لیکویډیټي مارکیټ نه کلین کړی دا. تاسو ګورئ دا اگزامپل د مارکیټ موږ سره سوینګ لو کریټ کړی دی او هغه سوینګ لو چې کله د دې لیکویډیټي مارکیټ اغشته منتلی های هغه لیکویډیټي اغشته ده نه بعد پرایس چې کوم دی د منتلی لو لیکویډیټي اخلي په دې ایریا کې. تاسو ګورئ دې ایریا کې منتلی لو اگین موو کوي ټو دی اپ ساید. دا اوس پریویس چې کوم پینډینګ منتلی هایز دي دې ته موو کوي دا منت های او د دې منت های دې ته مارکیټ موو کوي په نیوزیلند ډالر یو اس ډالر کې او هغه اغشتو لپاره مارکیټ اپورچونټی جوړي. تاسو ګورئ سیم لایک دغه شانت اگزامپل موږ سره د ویکلی های دی تاسو ګورئ ویکلی های ویکلی لوز. تاسو ګورئ موږ وی چې ویکلی های ویکلی لو موږ سره لیکویډیټي فول دی اول خو تاسو ټول دا ایریاز وګورئ دا موږ سره ویکلی لوز او چې مارکیټ دی لیکویډیټي اغشته دغه شانت دا موږ سره ویکلی لو چې مارکیټ دی لیکویډیټي اغشته په ماینر ټایم فریم کې په H4 کې یا په H1 کې تاسو له سټرکچر شفت خو په باندې تاسو از کنفرمیشن انټری کولی شئ. دغه شانت دا تاسو ګورئ دا موږ سره د پریویس ویک لو هغه مارکیټ لیکویډیټي اغشته اگین د پریویس ویک لو لیکویډیټي اخلي او پرایس موو کوي ټو دی اپ ساید کوم ځای پورې پریویس ویک های پورې موږ سره پروټیکټډ او سکیور چې کوم سره هایز دي نو موږ سره یو د پریویس منت های چې ایزلی مارکیټ دا اچیو کولی شي مارکیټ ته ډېر زیات نږدې دی پرایس له چې کوم لیکویډیټي فول نږدې نو پرایس لومبي هغه هټ کوي. تاسو ګورئ تاسو موږ سره بل اگزامپل دی دا ټول چې کوم دی پروټیکټډ ویکلی لوز دي د ته مارکیټ اپروچ کولی شي مارکیټ برتلی شي سو پر چې مارکیټ کې بلش مومنټم یا سو پر بایران مارکیټ کې انټری لی. هغه شانت موږ سره بل اگزامپل دی دا اوس موږ سره پاوند جاپانی دا اوس موږ سره پاوند دی او استرالیان ډالر دی د کې تاسو ګورئ د کوم سیم لایک هغه شانت پیټرن پالو شوی تاسو ګورئ دا موږ سره ویکلی دا موږ سره ډیلی لو هغه ډیلی لو چې کوم دی پرایس مومنټملی بریک کړ د په ډاون ساید باندې د لیکویډیټي اشتر په ویک باندې او تاسو هم د دې ډے کم چې موږ سره د ډے د چې کوم ډے موږ لو واشته او ما غډې پر تاسو بایر پاتې کېدی شي های پورې او مزید تاسو نور چې کوم لیکویډیټي د اټول تاسو مارکول شي ای پر تاسو بایر پاتې کېدی شي پرایس تاسو هغه ټول لیکویډیټي درکې. تاسو ګورئ ماینر ټایم فریم ته تاسو چې ډایرکټ تاسو H1 ته او د H1 نه بعد تاسو M15 ته M15 نه بعد تاسو M5 ته شفت کیږي نو تاسو له ایزلی ټریډ درکې. تاسو ګورئ دا موږ سره لو چې د لیکویډیټي مارکیټ په دې کې اغشتره او دا غلو لیکویډیټي اغشتو نه بعد پرایس چې کوم دی موو کوي ټو دی اپ ساید. تاسو ګورئ دا موږ سره ویکلی های دی تاسو ګورئ ویکلی های ویکلی لو
ځکه چې لیکویډیټي ډیلی لو یا ډیلی های چې کوم دی سویپ شي نه بعد تاسو له سټرکچر شفت خي افټر د سټرکچر شفت تاسو له په پی ډی ار کې انټری درکې نو په هغه پی ډی ار کې تاسو ګورئ موږ سره پیرو لوګیپ ته ماینر پای کې او موږ سره اډر بلاک ایریا د پرفیکټ تاسو ګورئ په هغه اډر بلاک په بیس باندې تاسو انټری ده تاسو چې کنفرمیشن وایي تاسو ټریډ کوي بلو د زون تاسو خپل ایسل دی او چې کوم موږ سره ډیلی هایز دي تاسو ګورئ فرست وندا دا سیکنډ وندا تھرد وندا دا تاسو ایزلی ټارګټ کولی شئ نو دغه شانتي موږ سره یو ډیلی های ډیلی لو چې کوم دی چې کله د مارکیټ نه ډیلی لو واغشتي شي نو تاسو میډ اف د ډیلی های او ډیلی های تاسو ټارګټ کولی شئ کله چې مارکیټ نه ډیلی های واغشتي شي نو میډ اف د ډیلی لو او ډیلی لو تاسو ایزلی ټارګټ کولی شئ دا په هر فورکس پیر کې او کرپټو کوین کې دا تاسو ملاویږي نو تاسو ایزلی دا ټارګټ کولی شئ د باندې تاسو آی سایډ سترونګ شي او پیرا تاسو ډیلی ټایم فریم کې ډیلی های مارکې او په ډیلی های او ډیلی لو مارکیټ کې چې ته مارکیټ ډیلی های واغشته که مارکیټ ډیلی های واغشته ډیلی های اغشتونه بعد چې کوم دی تاسو له 60 ټایم فریم کې سټرکچر شفت ملاویږي تاسو په باندې انټری کوئ په 1 2 3 باندې افټر د پی ډی ار ایز کلین کولنه افټر د پی ډی ار ایز میټیګیټ کولنه تاسو په انټری کولی شئ که مارکیټ چې ته ډیلی لو الی د ډیلی لو اغشتونه بعد تاسو له 1 منټ تاسو له 60 ټایم فریم سټرکچر شفت خو په باندې تاسو انټری کولی شئ او بل چې کوم میډ اف د رینج دی یا کوم ډیلی هایز دی تاسو ټارګټ کولی شئ سیم لایک ویکلی هایز ډیپند کوي صرف په ټایم فریم باندې چې تاسو کوم ټایم فریم اخلي په هغه ټایم فریم باندې تاسو ایزلی دا ټریک کولی شئ نو ټوډے ویډیو کې موږ دا ډیسکس کړو چې څنګه تاسو یو ډیلی های ډیلی لو ټارګټ کولی شئ دا یو اسانه طریقه ده چې تاسو په ډیلی ټایم فریم باندې ډیلی لو ډیلی های مارکیټ چې کله مارکیټ یو واخلي تاسو بل ایزلی ټارګټ کولی شئ امید ده دا ویډیو تاسو لپاره ویلیبل کته ویډیو تاسو لپاره ویلیبل نو میک شور ټو لایک اینڈ سبسکرایب